بندي امیر لپاره څنګه توپ چونه تر سره کولای شي وی محمد الله لوګر یو ځل بیا د سلاک کوشش او لوړ او کولش پګیزا بال سم میډل کیږي نو هغه با په دغه سی وګدو بونډریو کې هم د شپګیزې لپاره لګل کیږي غټ شاټ کوشش بریالي د اساق رحیمی دوستا حاسی باید فوق العاده اوسی بیا هم سلاک سویپ دا ځل بریالی کیږي میډ وکټ ته یو ستر شپګیزا پارتنرشپ شان است تا به حال نتوانستن بازیکنای قبلی بتوانن رفاقت یا پارتنرشپ خوب داشته باشن او دریم پار پلی د بالینګ پار پلی ښه پزل پوره اپر کټ او بال باونډری ته به هر د څلور منډ لپاره پات ته ګونه دغه دا ځل ښه کټ شارت یال د فیلډر شته دی او بل اخره وینه مخکزی او بالاخره بال دی پاین لیکیتس ویلر تا چانس شته بال باونډری ته بار د څلور منډ لپاره رحیمی ملمړي سر کې سټیا کولا دا ځل شاټ خبره بره او دا ځل بال باونډری ته بهر د شپږم لپاره سلاټ کې او کله چې دغه ډول سیټ بیټر تا بیا هم کراس خو اپ چم تا کټته پزړ پوره هغه دي چې دا ځل نو توپ اوټګر ساتونکو موجود د لوبغالي سلور اور خوته شاټونه وهل آستم لکس بهر بالي آن سایډ تر واغستو کریم جنت چرتا ولاړ وینو یو سیمپل کیچ ډالې کړ خو پټوله کې ډیره بهترینه توپ وهانا